الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين درود شريف كما بارك عزیزانو د مقدرزه پلوسه او د ګرد نواح مشرانو علماو مسلمانانو عوامو لویو وړو ورونو زړه کې کله چې یو سړی یو ځای نه ځي د هغه ډېر یو یو مضمون یو سوچ یو فکر وي ځان سره او کله چې هغه ځای ته لاړ شي او په هغه ځای کې د قرآن او د سنت خلاف عمل کردار وګوري هر څه سبوتاش
ما بار بار تاسو ته ویلي دي چې تم تو پھولوں کے خریدار نظر آتے ہو مگر میرے دامن میں تو کانٹوں کے سوا کچھ بھی نہیں. منگا دا خبر نہ خو چې دا کمی کوئی دا قرآن زمنگ مشرانو داغین مخ کے مشرانو داغین مخ کے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاک دا انقلاب دا پارا ورکڑے او دے قرآن پر اتلو سرا عظیم انقلابات را دنی زمنگا دا دے سدے دا ایوالو یا المیہ دا یا ایوہ الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. منگیرے چگے والے وہی اچھی من پخپل چکو گنا دار خوشحالے خبری پیغمبر علیہ الصلات والسلام چکم معاشرہ دے قرآن پر ذریعہ جوڑا کڑے وا داغے متعلق منگ دا سے اور دلی دی چوئی کلب پیغمبر علیہ الصلات والسلام تشریف فرماؤ اور اللہ دین بے بیان اولو کم خلقو چه قرآن ویلیو چا چه قرآن باندے عملو آغب دا سے ناستو چه پسر بے مارغان کی ناستا پیمان آئے دا خبر چا چا ورے دلے دا درسو نا پورتا کے پیمان آئے دا پر من کشتا ازا کے جواب راکے دا سٹیج والا ہوتا نا دا ورے دلے چی مولا راشی ہو بس دنی قدری گی دامن پسی چکھا کنزلی کری کہ نا کیری شی داستا سو دوبارہ کرتے والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. نن اچور لسنیم سوا کال وڑان دے دارب ویوا داسے عجیب معاشر ہوا تاریخ باندے کا نظر واچوے اور دو قرآن کریم اشارات باندھے نظر واچوے وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. دا دو قرآن کریم صریح اشارت دا غدور طرفتا علماء کرام تاسو تا بار بار بیانائی الحمدللہ بڑا ہوا طبقہ چچو کو واقعی پو دین اسلام باندے مین دی چا واقعی دین اسلام سر امین دا آگا اخپلو چل رشتو گھنٹو نا چو وقتو باسی آگا قرآن و سنت گوری آگا دین کتابو نلولے آگا دینی رسائل والے بلکہ کنور ہستی نکی گی نو کم از کم دو علماء کرام و بیاناتو تا دان حاضر رہے زان لن تن کی اخپل
بیاناتو کی گنجائش پیدا کی خود علماء کرام و بیاناتو تدان ورسائی او کچر دا ہم تن لکھی گی نو کم از کم کٹو بستر کی پروتوی اپل موبائل و پو فیس بک باندے خودی لی علماء و بیانات خام خواہوری ننا چور لسنیم سوا کال ہوڑان دی دا سے معاشرہ واچد شراب اوچ کل یو عام دستورو خلقو باچ کلا یو پروگرام کولو دا خوشا لے ہورد باواب نوحاگی کی با خاص پروگرام لکنن سبا چے مسلمانان دا چایو یو عام پروگرامی ہر چوکی ویوا پیلیس کی دا سے بابوی کے شراب آمو او خدیو کے باہب و خلقو پرادے زنانا آگا گند زنانا بہرا وستے اگوی لبے پیسے ورکولے او دشپی بے حقونا ناچو گانا اورے دا او کچری وڑگوں دے خبرہ ور باندے بدا لگے دلے وے دنیاوی اغراضو دو مقاصدو خلاف دو خواہشاتو خلاف نوحاگی باندی بے ملی کول او بیا باغا سلسلہ تر کلونو پورے جاری وام دو اوسو دو خزرج دشمنیانی او دا عربو قتلو کتال او دا آبوی اغا جبرو استبداد دا آبوی مظالم دا آبوی اغا ناروا کارونا تاریخ تے ڈک دے بلکی ٹول مسلمانان تے خبردار دی لیکن قربان شم چکلا پروردگار عالم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم راولے گلو اللہ جل جلالہ ارادہ اکڑا چیز خپل عظیم کتاب اغالوئی کتاب ادمرا دا مقام والا کتاب چی اللہ دا گواڑی چین انبیاء دے قربان شی مگر قرآن دے قربان جواب را کے انبیاء دے قربان شی قرآن دے قربان فیمان وایا دا قرآن درجہ لویا دا کورا آہا قرآن چکل اللہ جل جلالہ راو لگلو آگ کے انداز اسلوب دا سے اختیار سوچیا وال خلق دا قیامت دورت نویر والیش وال خلق و کتاب شعور پیدا کرے شو چی کچری تاسو دا اللہ جل جلالہ حکمونا مات کرل دا اللہ حکمو نمنلو نو تاسو سپو رزد قیامت باندے باد جہنم عذاب ملاوی گی آبا دا سے عذابی چی دا ختم دلو والا بانی دنیا مور با دا غور نا پنا غاری پنا دا خلق زلون ایمون کرل پس دا حقین ای احکامات شروع کرل پیو یو لفظ و پیو یو جملہ باندے دلو یلو یو فسادات و اصلاح اکرام ولکن فی القصاص حیات اللہ جل جلالہ پیو ٹکڑا باندے یو چند حروف و چند الفاظ باندے دا تمام دنیا قتل و غارت دا تمام دنیا جبر و استبداد دا تمام دنیا فسادات و لاشوٹی و ارکڑا انقلاب راوست مخ کے حالت نہ رست و حالت جداؤ یار لاڑا رنا راغلا کفر لاڑو توحید آرے شرک لاڑو رخصت واغست دین توحید آگے پزے باندر آگے
اللہ فرمائی ہو الذی بعث فی الامیین رسولا اللہ فرمائی چھے پیغمبر علیہ السلام پروردگار عالم ہاو امیانو کی منہم دا غوید جنس نے دا سے پیغمبر راولے گا دا غوید جنس نا چاگا ملائکہ نوا بلکے بشر ہو چشے ہو هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم پیغمبر علیہ السلام تشریف راوڑو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلقتا تشے بیانی اتلو علیہم آیاتی دا پیغمبر کارتا ہی چھ خلق لا اول الفاظ وخائی تلاوت دا کتاب خائی قرآن کریم بیانائی ولی نبی چاہتا وی اغا واسطہ دا یو قسم پیغمبر دے دا اللہ دا مخلوق پا ما بین کے اغا پا دیتے بار سرا واسطہ دا چھ دا اللہ حکم چاہتا رسوی مخلوق دا اللہ حکم نہ چاہتا رسائی دا اللہ جل جلالہ حکمنا مخلوق خبروی نو پیغمبر علیہ السلام کلا چھ مخلوق تا دا خالق احکام رسوی نو پیمانو آیا دا خالق دا احکام مجموعات شہدہ دعاو کو بے جواب والے نہ رکھے روٹے تیرا مختے ہے کسنگ زور جواب رکھے کو دنیا کے دا خالق دا حکم و مجموعات شہدہ اید پلو سے خلقو دا دمرا سکون سرا اور دمرا تدبو سرا اور دمرا ہوش سرا دا خبرہ اوکے چھے دا اللہ جل جلالہ دا کام مجموعات سے شہدہ چھے دا باطل ایوانوں کی زلزلے راشے کلا چھے قرآن کریم ہم پمیزنو باندے خیشوے دے کلا چھے دا قرآن کریم درسونا عام شوے دے کلا چھے قرآن کریم عوام و نرو خضوے لے دے کلا چھے کم معاشرہ قرآن سر آشنا دا کمی معاشری چھے تعلق قرآن سر دے کم خلقو چھے قرآن سر مینوی او دو قرآن علم نہ خبرداروی آگا معاشرہ ٹولا پا دنیا کے اوچتا معاشروی پیغمبر علیہ السلام نا مخلوق کی لویا درجاشتا اللہ فرمائی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم باندے اللہ الفاظ جاری کئی ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما اللہ فرمائی چھے پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے زما امتا دا پہاریو انسان کی فطرتی خاصا پرتا دا چاہاوئی چھ زد معزز یما زد بالاو ما زد قدر منو ما زما دی دیر زیاد نووی زد شان والا دیو ما ما پس دی خلق خوائی زد پخو باندے آت شما ہر سڑے دا غاڑیو کنا ہر سڑے دا غاڑی نو پیغمبر علیہ السلام پا زبانِ اطہر باندے پروردگارِ عالم دا کلمات جری کرل ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما اے خلقو کچرے تاسو دا غوارے چھے منگ دے اچھت شو خبردار سڑے پا دین اچھتی گی چاہی باندے تکولو نوشن دے سڑے پا دے نو چھتے گے چھتا غاڑے لولا ہارونا واچھوے سڑے پا دے نو چھتے گے چھتا ورطا زندہ بادو آئے بیمانو آیا دو چھتا ولو والا ذات سوک دے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن
تشا. اے پروردگار عالم تمہارے ہی ہاتھ میں ہے, جس کو تو چاہے عزت دیتا ہے, جس کو تو چاہے ذلت دیتا ہے. عزت اور ذلت دینے والا کون؟ اللہ. اللہ دے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم زبان اطہر باندھی جاری کڑل چہ اے خلقا قد زان اوچت والغاڑے نو پیمان وایا سڑے پچشی اچتی گی. قرآن سینے سرا لگولو باندے جو قرآن خلاف آواز پرت کولو باندینا, قرآن پا مخ کی دشور کولو باندینا, قرآن کریم پا مخ کی یو بلخوا مخ اڑولو باندے ستکے دا پلو سے خلقو بلکہ دا تمامی دنیا دا جماعت شاعت و توحید و سننا نوجوانانو خیندو میندو ٹولو توائی ما دایو ممتاز جماعت دے منتا دی جماعت کے پلو مشرانو لاس کے چشیرہ کڑے دے لکھو زور وایا ہوئی من لا میراث کے چشیرہ کڑے دے پیغمبر علیہ الصلات والسلام ہم پک میراث کے چشے پرخے ہو کلچ وفات کی گی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم توڑ صحابہ کرام خفلی چھے اللہ دے جناب محمد مصطفیٰ دے وفات نباد با زمنگ چہال کی گی منگ باندی باو گمراہی اثر ہو کیا اللہ تمنگو ساتے منگا دا قوم گمراہ نشی پیغمبر علیہ الصلات والسلام آخری الفاظ تو دنیا کی دغا ادا کئی ترکت فیکم امرین. اے زما ملگرو, اے صحابہ کرامو, اے زما د امت مشرانو, ما تاسو لا دوسی زپری خیری کچرے تاسو ترچو پورے دا دوسی زنی ولی دیلن تزلو ابدا ترکت فیکم امرین ما دوسی زن پرخی دی ما تمسکتم بیہ مالن تزلو ابدا. جب تک اس ان دو چیزوں کو اپنے سینے سے لگائے رکھو گے, ان دو چیزوں پر عمل کرو گے اخپلی سینے و دماغو کی دبو دوسی زنو لدے ورکے. پیغمبر علیہ السلام فرمائی لن تزلو ابدا چربہم گمراہ. شیخ القرآن مولانا محمد طاہر رحمہ اللہ, شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمہ اللہ اخپل اخیستا جن دن زکا چی آغا چی غریبانان خلقنو آغا د پنچ پیرو د خپل علاقے خانانو نوابانو زمکے اجے دادنے کمو دا ہوئی پہاگا زمانے کے خپل لو لو مشینانو دوڑو اور ٹرکونا ان مشین رہے وے. لیکن دا ٹول سکون اگوی ہم دغا سے کولے شول لکا سنگا چھ نورو خلقو دا قرآن پا ذریعہ باندے قومونا لوٹ لیو عزتون اے گٹلو قرآن تسلیم اولو قرآن پرخے ہو اخ پلزان مخکے کڑے ہو اسانا گورو دنیاوی عزت چشے رہے. یو بزرگ نے چاہتا کو سکر چھ جنت تا تمرا پاسلا اگوی یو اب خب خواہشو پا نفس کیتا دویم اب خبری چلتا ہی مانا تا پوسو کا زمان دا دے علماء و مشرانو نا تا پوسو کا چھ دو دنیا جاہ و جلال گٹل پا دنیا کی نم پیدا کول دنیا کی خزندگی گٹل پا دنیا کی خب پوست موست جون تیرا ولو تا سمرا فاصلہ را زبا دیم چی یو قدم یو قدم پا قرآن کیک دا شاعت او غرزا بل قدم بلی پا مزو کی چشی کی بلی کچو کوئی چی دو لسم یرنی دا خوب بس جائز کار دیو سوال کار دیو
ټول د دین کارونه دي بند ته وی جیره جی دا خیش پی چه من کهو خلق وی چه روحونا رازی آو جی دا مشرانو بی کنی ری مشرانو خبری خود کانو کرخی خوچه چون ده تصور وی تو ایچ جایزا اسلامی شگر دیتا وی چه وی برو کشی که خواگا خبره کوا بر اسلامی شگر ورطا لگی دلی زان تا اسلامی شگر ولا گوا څوک چې څو یې تورته چې دا روا دي نو په ایمان را ده ناروا خو څه شی وایي دا ناروا ده دا ناروا ده دا ناروا ده دا مکوا دا مکوا دا څه شی وایي بس دا قرآن شاته وغورځه د مزو کمی نشته د شکرانو کمی نشته د عزتونو کمی نشته د شکرانو د نو تو نو د کورسایو کمه نشته زمان مشرانو خپل عزتونه په داو ولګول دیو بند نه چې سړی فارغ شي داغه یو نومي داغه یو مقامی او چلول دا ساتات ګران خبره نه ده مولاد یو وړوکی مولا ځان خلاصولی شي شیخ القرآن مولانا محمد طاهر پنجپیری رحمت اللہ علیہ ځان نشي خلاصولی هلکه خلاصوی نشي یو مولا تلی و منطق کې چېرته ډېر کارونه تېر کړي نو چې کله کلي ته راغی خلکو وایي چې د فلاني زوی ډېر لوی عالم شوی دی نو هغه منطق ویلی و منطق کې خو مسالې د فقهي مسالې پکې نه نو هغه چې کلي ته راغی د بوډاګان ته نه راتاو شو مشرانو خو بیا ځان سره مسالې تړلی ورته وی چې مولوی صاحب دا مو دیار له سوار د سکاله د الله کتاب او الله دین وې الله پاک دې تاسو لای جوړ در کی مونږ تړیر ضرورت وو د علماء یو مسله مې زړه کې د کتاب په هغه ته شو هغه ته چې زمون کویتا مانګټ پرې وته یره جیډیو رو کسان نم تاسو په خو چا تپاته نه لګي تاسو شکر دې پاره چې یو ډیر علم مو حاصل کړی دی څو بوکی دی و باسو ما په خبره پوهیږي هغه زړه کې وایي چې که اوس ورته وایي چې مالی نه راځي نو خلک به وایي چې خدای دې پټه پورونکه تا په د شپاړسو کالو کې ویلي څه شی نو مولیانو ته چې کله څه نه ورځي نو بیا هغوی له ډېر څه ورځي دا اوس هم په دنیا کې بعضې خلک که تاسو خیال کړی ډېر زیات څه وایي خلک سړی ګډې وډې ځکه وایي چې هغه ته کله سیده خبره نه ورځي ګډې وډې ګران نه ده مولا ته هو ته وویل چې یاره جی دا منګک د شپې پرېوتی وو که د ورځې او بل دا راته وویل چې په منډه پرېوتی وو که ورور وتلی او بل دا تحقیق وکړه چې دی سیدا او پوتا په دې مین پرېوته او کلار کې دیوالونو سره جنگې ده او بل دا تحقیق هم ډېر ضروري دی علما کرام لیکلي دي کتابونو چې دې کله لاندې تول په دې لار کې ته ساوته او دیوالونو سره په لګېدو کنا او پوتا چې تل نه هغه نه پخ په ساوته ده او لار کې په نساس کې شي ویني او کله شي او ته چې بابا دې خبرو تحقیق راوړل دی په دغه جواب سره بیمان هغه ته کیمرا لګول و چې هغه پتا هغه زړه کې چې دا سوال دي سر خوري یره چې دا په خو مون ته نشتا هو دي چې تاسو دا په تنین دا خو دي ډوډۍ باری کی خبرې دي اسه خبره به دې پر وکړه چې کچری د ځان خلاصولو طریقې خو بیمان یا بولیانو د ورزې په شپه قرآن رحمه الله نه ورکړي هغه ځان نشو خلاصولی چلو ول به کړه وه هم پر نه اره اوس لري ته به ویلی وچ تخوای ونا غاد توحید یو لوی سپاهیو اغه تا پترا چې کله مد توحید شو شو د الله لا اله الا الله او ول فرض کلمه توحید څه شه ده لا نفی نشو
نو پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی چھے ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما کچرے تو دا اللہ جل جلالہ پا نزبان دی عزت غواڑے نو عزت پچشی کے دے قرآن کریم یو داسی کتاب دے چھے یو تور حبشی بلال جاغاد یو سڑی دیو کافر سڑی غلام دے پپلا ہم کریمان وردی پپلا ہم مسلمان نئے رنگ ہم خائستا رنگ نہ کٹ تور دے اہدو مقام غلامی دا بلچشے نئے خوچ کلاد جناب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مخسترگو سرسترگی و جنگی نے آغا واقعات مشہورا واقعاتا چھے پیغمبر علیہ السلام یہ وارد غار نراوت او بلال بزید سرولی ورطوی دے پارا شام آغا وی چھے ما کلا دی شخصیت زدی سڑی چہر و لیدان و زہران شما دیرا حسین چہرا وی ماتوی چی دا بیزو کی دیکھا پیوی منگا وگیو منگلا دلگو پیو ضرورت دے بلال فرمائی چی ماورتوی چی زما بیزی وچی دی شنڈی دی وی ماتوی چی دا فلانے بیزاد دا کمالا راولی نو پیبرا کی آگورتوی چی نا دا خوزدر تویم چی شنڈی دی دیکھے پیخو اس پر ایک داد کالونا نشتا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو قرآن استاد اگر توئی چھے اے بلالا دا بزام ماتا تسلیم والستا کار دے او دا پیو رائستند دے پو غلاند کی داد چاہ کار دے اللہ آدور تاوی چھے سلزل بیدر نزدیک ما خلے کندہ شنڈ راو آگا چھے کلا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لاس مبارک ور نزدیک او کریم ایویلا چھے بسم اللہ الرحمن الرحیم دا آگا بیزی غلانزا پروردگار عالم دا پیو نا ڈککڑاو زکا چھ شندو بزو کی دپیو پیدا کولو والا چوک دے زکا دا پنج پیریان چغی وہی چھے قوم اولاد ور کولو والا چوک دے زکا دا پنج پیریان چغی وہی چھے خلقو بیماریو لرے کولو والا چوک دے نوہاں چھے کلا دا ماجرہو لی دا خیر بالآخری وارد جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ور تکریم اویلا آغور سر کریم اویلا چی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبد و رسول کلا چی بلال رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان شب او دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نئے قرآن ازدک او قرآن باندے عملوک نو اے خلق و ہوا خلق چاگا یو چو رد مخ کی ابوی تا کافران ویلیشول ابوی تا شرابیان ویلیشول ابوی تا ظالمان ویلیشول ابوی تا متکبرین ویلیشول ابوی تا غلامان ویلیشول ہر قسم گناہ ہر قسم بے حیائی چی واقع دا حجاز قسم کا باندی موجودا خوچے کلاہ دا خلق دا جناب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم زبانِ اطہر نا قرآن وارد
زکات پیغمبر اللہ علیہ گلے ہو دسید صدفا یتلو علیہم آیاتی ہی دا کمال پو صحابہ کرامو کے دا مقام پو صحابہ کرامو کے پیمان وایا دسشی دو جن پیدا چھ ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما یقیناً اچتولو والا کتاب سے شہر پیغمبر علیہ السلام فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلم بہترین سرے حقد چاہا قرآن پر پل باندے ہم زدکی اور بلتے ہم مخائی بدام یاد ساتے وام فلدا چی العلم بلا عمل کالشجر بلا ثمر کچری او سڑے زدکی قرآن خوچ عمل ور باندے ونے کی دا بے میوے وندائت فائدائے جماعت شاعت التوحید و سننا دا حقا یو ممتاز جماعت دے زدی علماء کرام پاندی باندی ممتاز دی چی دوی خپلو عوامو تا چشے بیانی قرآن بیان دادا افسوس خبرانا چی منگا بیانو قرآن زمنگا یو والیم زمنگا یو مشر ناسوی قرآن بیانی کچھ کلا بل ملاشی منا قرآن ہیروی منا دا حد خبر ہیروی چن چا خبر کئی درن ہیروی پرجن اختی شبرا ہر شیر نو بانال آغا خلق چی معاشرہ کی ہر قسم برائی پہبوی کی واب شراب اس کل حبوی کیوں دشپے ناچ گانے حجاب کے کے دے قتلنا پہمز مکہ کے دل اور دا غیرت دا حالو چھ ابراہا دو سولو ملو لرے نراغلے ہو ارادے وا دا بیت اللہ دورانا ولو عبد المطلب ورغے ورن دا پلو خانو مطالبہ کئی آگا وردوئی چھ ما خوئی چھ تد بیت اللہ مشرے تد کا بے سردارے تب ما سرد دے خبروں کے خط خود خانو کمرہ گستے آگا وردوئی چھ زد خانو مالک یما اور داد کا بے ربشترے آگا پوئی گی اور تپوئے گی داد تکڑ توب خبرہ جواب را کے نہ تکڑا تو خبر تاریخ لکھنی دی چھ نورو خلقو بیت اللہ گیر چا پیر نہ کڑے وقت لے غرونو کے ناسو لار اے پریخے ہو وطن اے پریخے ہو چھ اسنا بیت اللہ باندی پا کانی وروی چرتا منگا خودنشو دا تکڑا تو اس تکڑا تو خوچے کلا قرآن کریم را گئے کتاب انزلناہ علی لتخرج الناس من الظلمات الی النور قرآن کریم را گئے دبوتانو تیارے خب شوے دشرکیاتو تیارے دب دعاتو تیارے دب غیرتو تیارے دب حیلو تیارے اور دب تانو نا دب وقتو تیارے دب توحید رنا راغلا آغا خلق چی پرونا پوری حبویتا غلامان ویلے کے دل پرونا پوری حبویتا کفار یا مشرکان ویلے کے دل بلنا پورے ہوئی تاب بل بل سویلے کے دل نن قرآن لانو کچھ اولائک هم الراشدون نن پیغمبر علیہ السلام
یو ضعیف روایت کے اشارہ کری چھے اصحابی کن نجوم بی ایہم اقتدیتم اہتدیتم زما صحابہ کرام دا دستور مانن دی کتا سو ہر یو پس روان شینو تا سو بلار مندے ننا آگا صحابہ کرام تا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ستوری وائی ننا آگو خلق تا قرآن اولائک هم المؤمنون حقا ننا آگا خلق دیب کہ قرآن وی رضی اللہ عنہم ورزو ننا آگا خلق دی چھے قرآن کریم واضح و الفاظ و سرا اعلان کئی چھے اے خلق و مالا آگا ایمان قبول دے کم ایمان چھے چارا وڑے دے صحابہ کرام چارا وڑے دے دا لوئی مقام دے ہو کنے دے جواب راکے لوئی مقام دے ہو کنے دے دیر بھول اللہ فرمائی ہوا الذی بعث فی الامین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ دا پیغمبر کار باد چاہا با خلق لد قرآن آیاتنا و الفاظ خائی قرآن بسنگ ادا کئے کم حرف باد کم زین ادا کئے تلاوت ستری قداب دا اللہ جل جلالو دا قرآن دا ویلو ستری قدادا بجناب محمد مصطفیٰ خائدہ دا غمیلاس دے ویزکیہم او دا خلقوں کی دنیا چی کم نقائص دی کم رزائل دی کم ناکارا خویو ندی اے دا پلو سے خلقو یاد و ساتے انسان چی کلا پیداشی جہالت دا حقپ فطرت کے موجود دے شرارت دا حقپ فطرت کے موجود دے بد اخلاقی دا حقپ فطرت کے موجود دا عیاشی دا حقپ فطرت کے موجود دا دروغ او ناکارا خبرے دا حقپ فطرت کے موجودی دی کچرے تدا غواری چی زمازوے دے لوئے جاہل جوڑشی پیمان وایا دا دا پارا کما یونیورسٹی شتا دا جہالت دا پارا یونیورسٹی شتا جواب راکے ما تا وخایا چی فلنے مدرسے نو بیا آگا جہالت والا سبق ہوئی شتا یر جیز دزوینا خر جوڑوال غوارن غیر پارا یونیورسٹی شتا یر جیز دزوینا کنزل مار جوڑوال غوارن یونیورسٹی شتا عیاش جوڑوال غوارن یونیورسٹی شتا کالج شتا مدرسہ شتا استاذان ملاوی گی رننگ شتا نا آو کتا دا غواری چی زما زوید خسڑ جوڑ شی زما زوید عالم جوڑ شی دا معاشرے خلق دے باخلاق جوڑ شی دا دے دا پارا محنت کول غواری تشہ غواری کوشش بکئے محنت بکئے دا غید پارا کالجونا دا غید پارا مدرسے دا غید پارا سکولونا دا غید پارا جامعات دا غید پارا ٹریننگ سنٹر دا غید پارا استاذان و ٹیچران دا غید پارا کتابونا دا غید پارا تگ و دو کوششونا او پلکونو پا کرڑونو باندے تنخاگانے دا ہٹول نظام دا دے دا پارا دے چی سڑے خسڑے شے جوڑ شی خسڑی توب دا پارا کوشش پکار دے خسڑی توب دا پارا محنت پکار دے خو مسلمان جوڑے دو دا پارا خو محنت و دا خو استاد و دا خو علماء و دا خو مدرسو و دا خو انوستہ ضرورت او کتا دا غواری چیز ما معاشرہ دی خراب شی دا محنت ضرورت ہے نشتا بس پریگ دا خود با خود بتینا دا چلو رو پھو شے جوڑ شی نہ اللہ جل جلالہ پیغمبر علیہ الصلات والسلام دے سڑی توب او دے انسانیت تو جڑو دے پا دے پارا راو دے گلو
لکه څنګه چې حکومتونه یوایو یو سکول جوړ کړي د هغه د نصاب دپاره خپل کتابونه پخ کړي چیرې جی کچی کې به دا کتاب وایې دویمه ګنټه کې به دا وایې دریم پیریډ کې به دا وایې او بیا به پکی کې دا کتابونه وایې بیا به پیڑی کې دا کتابونه وایې الله جل جلاله دا د دنیا مدرسه چې د انسان د انسان جوړولو دپاره الله پیدا کړې دا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون دا دنیا پروردگار عالم د عبادت د پاره او د توحید د پاره جوړ کړی دا الله جل جلاله دا دنیا او دا مدرسه د توحید د پاره آباد کړی دا نو چې کلا دینا انسان جوړی دینا خسڑے جوڑائی دینا عبادت گزار جوڑائی دا آگے مدرسے دا پارے نصاب چشے مقرر کرے دے ویمان و آیا چشے مقرر کرے دے استاد مقرر کرے دے محمد مصطفیٰ استازان مقرر کری دے انبیاء کرام اطولنا آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اغنا ورستو بل نبی درت للو والا آخری نبی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نہ پس بل نبی درت للو والا امت کے د جناب محمد مصطفی احمد مشتبہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم وارثان آغا خلق دی چکم قرآن بیانئی چشے بیانئی قرآن بیانئی العلماء ورثت الانبیاء آغا علماء چکم دی قرآن استازان دی زکا چی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په ایمان وایا دنیا تا څه شی راوړې وو لکه زور وایا څه شی راوړې وو او خلق ته څه شی خودلې وو او دا دنیا کم طرف ترا بللې وا بلغ ما انزل الیک اے پیغمبر دا ټول دنیا راو غواړا اے محمد دا ټول دنیا راو غواړا تر آخري انسان پوری هر چاته دا आवाज ور ثواب پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټول عمر د ژوند دی پاتې کېدلو والا لک په زور وای همیشه پاتې کېدلو والا ژوند دې رات څوک دې هغه ذات چې هغه باندې چرې هم فنا ناراضي هغه څوک دې هو حی لا یموت هغه ژوندې به او ژوندې به وي هغه باندې فنا ناراضي اغنا علوا کل من علیها فان ویبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام پیغمبر علیہ الصلات والسلام تا قرآن کریم کی اللہ فرمائی انکا میتن و انہم میتون اے پیغمبرات ته د وفات کې دلو والا ای د کچ همیشه پاتې کې دلو والا څوک دې اے پیغمبر اخیری انسان پورې ما ته نبی لګلې د ټولو خلق ته دین رسول ستا استاد او امت ذمہ داری دا د خلق ته رسوي خو ژوند همیشه اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام باندې کلا چې دا آیاتنا نازل شول کلا دغه سورت نازل شو ټول علماء وی او عوام اوري پولی دنیا پا پتا دا حقائق آگا دی
چی حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو کبھی بھی نہیں آ سکتی کاغذ کے پھولوں سے۔ صحابہ کرام فرمائی کلا چی دا آیاتنا و دا صورت نازل شو من پتی باندی پوشو چی جناب محمد مصطفیٰ تللو والا دے پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام را جمع کرل و اگو ٹولو نے اقرار واغست چی ماتا ستا دا لا دین رسول دے او کنام اگو ٹولو ورطوی چی دا لا رسولتا بالکل دین رسول دے یا ورت ویلا فلیبلغ الشاہد الغائب اے زما صحابہ کرامو زہ ہمیشہ پات کی دلو والا زہ ہمیشہ جوند والا نعما دا قرآن دا رسول والا دے دا حدیث دا رسول دی دا زما دین دا رسول کتاب دے دا اللہ جل جلالہ مالا ذمہ داری را کڑے دا زچی تر چو پوری جون دے ما ماور سولو زد وفات کے دلو والا یا ما درن ساعت کی مالا اسرائیل رتلو والا دے نوالا فلیبلغ الشاہد الغائب اے زما امتا چی چمرا حاضرین دل تناس دے دا نور خلق تا دا دین ورسوئی نو پا ایمان واد پیغمبر علیہ السلام میراث سشیو دا حقید دا عبادت دا یونیورسٹی نصاب سشیو قرآن آکم یونیورسٹی چی دا توحید دا عبادت دا پارا جوڑاوا دا کم یونیورسٹی چی استازان و ٹیچران و لیکچراران اللہ انبیاء را لگلیو دا حق یونیورسٹی و دا حق جامعی لوئی نصاب بہترین نصاب چا شہر ہے قرآن کریم پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام و تو فرمائل چی چمرا حاضرین یہ نور و غائبین و رتلن کو خلق تا زما دا خلے دا آواز و دا قرآن ورس ہے اور قرآن موائی چی بلغ ما انزل ایلی اے پیغمبرات تبلیغ ہو کا دا اللہ دا کتاب تبلیغ ہو کا تبلیغیانو دے اللہ عمر زیاد کی دا تبلیغیانو دے اللہ ڈلہ زیاد کی تبلیغیان دیر خلق کوئی چیرے جی ابوی خود قرآن تبلیغ نہ کئی علکہ کم چی علماء دی اغب خام خا کئی چی کم عوام دی اغا ہم تبلیغ دا قرآن کئی زکا چی اغا ٹولو نا اول دا خبر بیانی اللہ نا دا کدو مخلوق نا دا نکدو یقین پیدا دا دا قرآن متن نا دا وطن مسئلہ دا قرآن دا وئی چی الہ کارساز و حاجت روا سوک دے اغوی دا خپل کوشش پورے الحمدللہ دیر کامیاب اللہ دے و تنور کامیابی نصیب او کوشش کئی لی گیا دی انشاءاللہ رفتہ رفتہ دا قرآن ترجمے ہم کئی قرآن ہم اوری ہر جائے کچھ دی جماعت شاعت التوحید و سنہ نوجوان لی گیا دے درس قرآن کئی الحمدللہ تبلیغیان و تناستی تبلیغیان پشپنائی کئی تبلیغیان ملگرتیا کئی و اگوی پشا باندی والاردی قرآن زکی یو چو میاشتی یو چو کالا پس و بیا آغا خلق درسو نکی انشاءاللہ ہر آغا سڑے چی آغا قرآن لولی و خلق تیخائی داد پیغمبر علیہ السلام وارث دے او کچو منگڑت خبری کئی دا یادو ساتے زدہ خبر کلا کلا کوم چی دا دور دا فیس بک او دا انٹرنیٹ دور دے دیر دنیا و شرمی دا پا دے بان ار سڑے ہوئی چی را ما خلقو پیجے خبردار دو دا دنیاوی و لوئے خواہش تے چی سڑے ہوئی چی زد سوی چی ہوئے وائے نا نا دا ممبر دے دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میراث من تپاتے دے من پکار دے چی دا دے ممبر دے محراب نا
د عوامو د دې کوششونو د دین توانونو په نتیجو باندې موږ په کار دی هغوی ته څه شی بیان کړو ویزکیهم من خلق د هغه ناکارو عملونو نه بچ کوی ساتو شرک نه د هغه سینه پاک کړو ذکر چه اللہ فرمائی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذالک لمن یشا شرک وعدا سی بیماری دا چه پروردگار عالم فرمائی چه کچرے کم سڑے شرکی او شرک سرا مرش نو پروردگار عالم د شرک د معاف کولو په پوزیشن کې او یغفر ما دون ذلک لمن یشاء نور گناهونه الله معاف کی د دې دا مطلب نه چې کني موږ نور گناهونه کوو الله دې ټول مسلمانان د گناهونو نه بچ کی او پکار دادا د جماعت اشاعت و توحید و سنت د سټیجونو نه کم از کم دا پکار دا چې موږ څه شی بیان کو قرآن بیان موږ پکار دی چې د سټیجونو نه ناکار خبرې د فتنو خبرې جواب پورا کوي کنه دوت به دړې سرونه به نه پځوي پکار دی چې موږ د فتنو خبرې موږ د ورانی خبرې دنیا دا څوک به څه وایي او څوک به څه وایي څوک به یو شی وایي څوک به بل شی وایي موږ به څه شی وایو قرآن الله فرمایي ویزکیهم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کار دے د خلقو تزکیه او صفائی دا عقیدې صفائی او دا عمل صفائی او بیا چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف یاوړو دا ذمہ داری چاله پاتې شو دا امت تا پاتے شواہ و خلق لچ سوکس شے بیانی ویعلموہم الکتاب والحکمہ او برد پیغمبر و داغ دوارسانو کار دادے چاہد اللہ کتاب خلق لتعلیم ورکی ماند کتاب ورتا ماند کتاب ورتا ہوتا ہے و مفہوم دے کتاب باندے خلق پوئے کے زکا چه آخرت کی خوشحالی و دنیا کی خوشحالی کلا ملاوی گی چه آمن دی پچشی باندی وی قرآن باندی دی آمن وقتی ما چا تر و خبر کولا چه دیر خلق پا دیگو لی دلی وی چه بس نم در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخلا او طول اورد پا تسپو اخلا او کلی سرنے و بجو سر اخلا او یاد صحابہ کرام نمونہ اخلا او پو سازنو کے اخلا پدے جنت جواب را کے پدے جنت نہ ملاوے گی جنت پدے ملاوے گی چھ دا پیغمبر علیہ الصلات و السلام راولی دین باندے عملو شی صحابہ کرامو چھ کم دین باندے قربانے ورکڑی کم عمل پکڑے دے خپلا عقیدہ و عمل دا صحابہ کرامو دا عمل دا عقیدے پشان جوڑ کے نو قرآن دا انقلاب کتاب کلے چھ کل اتاوی و تا عمل پہ ہوگا اللہ فرمائی ویعلموہم الکتاب والحکمہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اخفل امتا و خصوصا صحابہ کرامتا تعلیم دو قرآن او دو سنت ورکول و ان کانو من قبل لفی ضلال مبین اگرچہ دو قرآن در اطلل و نوران دے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دو دعوت و تبلیغ نوران دے داغد کلیمے دو خودلو نوران دے آغا معاشرہ ٹولا پو گمراہے باندے کا کڑوا منگا ہم داوائیو چھ کلا ہم دو قرآن کریم نا خلق رکس لرے شوے دے کلا ہم چھ قرآن کریم خلق کو پرکھے دے کلا ہم چھ معاشرہ دو قرآن نا لرے شوے دا نو پو معاشرہ کی لوی فساد برپا شوے دے لوی کفر و شرک پراغلے دے د سنت او ځای بدعات او نیولې د مور پلار د خدمت په ځای باندې د مور پلار به عزت شوی دی د خدای او د خاون خجوان په ځای باندې د خدای او د خاون تباہی شوی دا
زمنگا مشرانو الحمدللہ معاشرہ ٹولہ دے اسلام دا ٹولہ دنیا مسلمانان دیر خلق دی وہ زمنگ مشرانو چکل دا محسوس اکڑا چی دا قرآن روح خلقو نا پوتلو باندے دے دا نظمونو دا نتونو کتابونو دور را غلے دے خلقو با پمیمبر دا مسئلے بیانوالی چی چون کنجکش بنشینت بر قبر او بدانت ماداؤنا وی چی قبر باندی چی چنچڑو چنچڑ کینی نو آغا مردائی پیجن وہ سم دیر خلق کی گیا دی وہ سم دیر خلق لی گیا دی کوشش کی چی خلق بیا مڑو تا ہود رہی چالے ہود رہی جماعت شاعت و توحید و سننا یا دا منگ چی کم قرآن رزو ہر وقت مکتا را اڑو دا عوام را غوڑو دا ستڑی پکو مانا کل کل چوک تا پوسو کیے رہ جی تا پس پلانے سڑے کنزلی کی تا پس پلانے تالا پلانے چی بین جنے در کے منگ ورطا ہوئیو چی منگ دا بے فیدے خبری ولی نکو زکا چی منگ قرآن ویلے دے سورہ حجرات کے اللہ جل جلالہ آیت نمبر گیارہ کے منگ منکڑیو چی منگ چاپس اس پک اس پورے منگ چاپس بدے ردے منگ چالا تانے ور نکو اور بلا خبر دادا چھے منگا الحمدللہ دا منبر و محراب دا دین دا پارا استعمال ہو دستا شی دا پارا استعمال ہو اخفل شہرتونا اخفل عزتونا کا منگ وقتے نمان با دے اخفل و عوامتا دا چھرے منوے ویلی چھے لکا دا نارے ما لگ رہے منگوے چھے لگ رہے معزیزان و قرآن دے انقلاب کتاب دے اور منگتا سسر دیر محدود وقت ہے پا دے وقت کے دا قرآن زدکو اور پدے باندے عملو کو زندگے کے با مو انقلاب راشی اور دے باندے دا عمل کولو ضرورت تے دا چیزی ضرورت تے دا سپورتا کے چھے عمل با پکو خکلک شاید دعوان ہمیں